Bismillah Rahmani Rahim, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Ikhlas Welfare Organization, the Tarab Nazim, Stasur or Staso Khadim, Ilya Sara, our Malgari Ragaliu, Dargai, Gare, Usmani Khailta, the Rahmani Gold or Korta Ragali, Rahmani Gold or Kamchipakra, Say Delhi, the Ghana Pinzabachan, Batishi, Chisalur Luriani, the Yuiz Vidi, Amongst Razamunga, Ghur Homnastra, the Ikhlas Chikam Ramzan Package, the Ramzan Package Kitsumra Saman, the Dutrode, Udidi, Gordidi, Chawoli, the Chaida, Chinida, Lobia, Dalwa, Gera Kajuri. او اچار دروځي چې سمره راشن دی غمر وړي دی خپل خورته کم چې خلاص رمضان پې کې چلیږي زمونږه د یتیمانو بچیان لپاره کوم مسافر چې پیسې را لګلې دي چې زمونږه پیسې زمونږه خیرات زمونږه صدقات او زکات هغه مستحق خلکو ته ورسي کم چې تاسو د زکات او خیرات مستحق دي ان شاء الله زمونږه میشن جاری دی او هغه مستحق خلکو ته تاسو هغه را لګلې پیسې رسو ان شاء الله چې ورځ د قیامت تاسو هغه پیسې په داسې ځای کې پکار لګېدلې چې زمونږه تاسو د نجات ذریعہ وي خوره زمونږه تنظیم دی اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د دنیا د ګډ ګډ نامو مسافر پیسې را لګي په خپل وجو د رزق نه یو یو نه را شکای وای داسې خلکو ته ویلې چې دا غوی هم روزې د خوشاله شي روزې لمزان لس سودا س کجوري وړه غوړي وغیرہ سودا دا غستې وو کنه او چې چاره لګېلې خلکو تم سوای نه ده نن دا غستی او را لګلیم چانه نو سفرین ته څنګه دی میراو شي لبا ولا ول دین کوم مسافر چې پیسې را لګلی باغې موږ دا سامان نه وړي هغه خلک غریب دوا کې سونه یاد ډیر ډیر خدای دی ولې جون ور کې فند دی خدای اخر خوشاله کی ادوان جان خوشاله دی خدای ور کې خدای دې ټول مسافر ته خیر کې خدای دې پړه کوم انګل را ولې دا خیر خال ګرو دا د رحمان ګل ور کور دا غړي عثمان خیل نه چې کم تاسو لیدا او زموږ کوشش وي ان شاء الله چې تاسو کمی هغه را لګلی پیسې چې په داسې ځای کې ولګي چې مستحق وي تاسو په همت مینه مونږ په همت مینه او تاسو دا کم ستړي چې دا د اخلاص ته بار چې کم خلک منډي تړي وي دا غو هغه پیسې هم په داسې ځای کې ولګي چې زموږ تاسو ورځ د اخرت د نجات ذریعہ وګرځيږي اخلاص آواز جوړ شي اخلاص ته داسې درد دي له خلکو آواز دي کې نو نو به جان سره الیاس سهار الورګه اجازه الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته